عمران مخکی منگوی داغا زہراوین سور بقرہ او سور آل عمران داغی مناسبت سر دوالی او بل پسی راولیم دی ربطی پا داغی یو وجہ پاکی داغم بیان شولی چی داغم یو علت ربطی دوالی او بل پسی ذکر کرد او دویم لوی ربط داو چا عد کی دا یہودیانو قبائح ابتدا کی بیان شو او دلتا کی دا نسوارا ہو دا ابتدا کی تفصیل سر ذکر کی دقی صورت آخر کی آمن الرسول بما انزل الیہ من ربی والمؤمنون او دا غرنگی ابتدا کی د دې صورت ابتدا کې ابتدا نه مسله د توحید ده چې هغه مسله د توحید بیان کړه او بیا چې د چا سره اعتراضات او شکوک او داغي جوابات شو او بیا د معترضینو قبایح ذکر کړل نو دلته په هغه طریقه دی چې ابتدا نه مسله د توحید ده بیا د معترضینو یو اعتراض دفع کړي او بیا با داغی قبائح ذکر کی داسې نورو جزی ربطونه پکې ډېر زیات دي دعوه د سورتم دغه الله لا اله الا هو الحي القيوم ابتدا نه په دغه طریقه باندې ذکر ده او دا تاسو د پاسه اتیا آیتونو پورې دا ربطي په دې طریقه واضح ده حدیث کی راضی ابن کثیر عمرہ نقل کرے دے دادی آخر کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدنی دور چ اسلام خور شو عرب خو اکثر ایمان روڑو دا نجران وطوی وسم سعودی حکومت کے دے یمن سرا نزدے دے دا غلط دا نسوارا ہو سیدن ناغا حوزو رور نو دیووی ارد دا سنگ نبی دے چی دا ټول خلقی مغلوب کرن رازی زو دو سر باس کو نو دا شپیت کسانو داغی او وفد مدینه تراغی و امیر نوم یه عبد المسیح و عاقب سر مشهور ہو مدینه ترالو رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ډیر وګد باسو کو او مخکې موږ طریقه له دعوت ذکر کړل چې دعوت بسنګ کړه دي دا خپل اعتراضات شکوک شبهات بعضی پکې غلط دعوی دا چې ذکر کړي د دې مشهور دعوه خو سم دادا او مخکې دعوه دا صورت او خاص کر سورہ مائدہ تفصیل سره بیانی چې دیوی عیسی ابن الله نعوذ باللہ نورالو وی تو خدا وی چه عیسی رسول اللہ دی او مونگ دعوائیو چه دا عیسی ابن الله دی دا تا دا غب بیدبی کے او زمونگ پا دین باندی اعتراض کے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تدا سورتم پاغوخ کے نازل شو تا صدا پاس آیا اتیا آیتونی بیز و سمانین ہوئی روایت کی دا پا یو زن نازل شو نو دیو جن دا ٹول آغازے پور ٹول یو مربوط تی یو واقع آدھا نو ربطونو تی ضرورت نیشتا رکھ خلاصے ہم دا غدا تا دا ٹول داغی جوابات تی وندت لوی شوبه جماعت دې دغه وسم دا انور منس کی وړی وړی دي چته عیسی علیه السلام دا ابن الله نه دی او دا رسول الله دی زمون کتاب کې لیکلي چې دا ابن الله دی
انجیل کی داسی لیکلی نو دا داغی لوی شبوا نو قرآن کریم تحقیقی جواب کیا چه انجیل کی ٹک دے دا خبر ستاو سیدے چالتے ہوتا ابن اللہ ویلے دے دا جواب کی با زمین دخل کم دیر شکوک و شبعات دفع کی خواہ یہ ناشنا جواب دے دی وجنے دا سنوی چی یہودیان یا نسوارا و دا اعتراضات تیو دا غی جواب دا دے نکل اعتراض ذکر کیوی چابکلی نو معترض نخی او جواب و تذکر کی جواب کی نورم گن فوائی دی دا قرآن کریم کمال گورا نو دلتم دا سنوی چی انجیل کی ما دا سویلو او دا غی معنی دارا ناوی کتب منزلہ خاص کر دا قرآن دیکھے آیتون دو قسمی لکہ سور بقری ابتدا کی میں تو الف لام میم کی نو بعضی آیتون معنی واضح ہے او دا بعض واقع واضح نہیں دا غی حکمتون بم بیان کی استاب کم آیت سرکار بھی دے پدیر طریقہ روڑو ناخو علماء اگی پوئیشو دابا جواب یو طریقہ شی چی ٹک دا انجیل کی وطا ابن اللہ ویلی دی اور پسی اگر عبداللہ وطا ویلی دی کنی نچہ عبداللہ وطا ویلی نولی آیتون کی تعارض جوڑا ہے عبداللہ چی دے اگا محکم دے او ابن اللہ متشابہ دے نتا متشابہ پسی لگی دلے او محکم دے پریخی دے دا کار خدا اہل زیغ و دیخ دا با حاصل دی جواب دیخ دا با اول جوابی چی متشابه آیتون پریک دا و محکم پسی شا او دویم جواب بدائی چی اگا ابن اللہ نو ابن آدم و او دا سلسلہ و گروز خا نو سلسلہ نسب بے شروع کی ویو ناشنا انداز باندیخ اوی تا اس تا وہم دا لگے دلیو چھے دا گورا لاری نشتا لیخ اسباب چھے کم دا توالد و تناسل دی ای کی بالکل نیم نشتا لی نا اللہ بدا غین جواب کی دو طرق سرا چھے یو دا یحییٰ علیہ السلام پیدائش گورے ابتدا کی با ضمناً دا وسر ذکر کیا چھ زکریہ علیہ السلام بڑا دے او بی بی شنڈ دا او غم بڑے دا دلتم اسباب نشتے دے او اللہ بچے ورکو یحییٰ علیہ السلام پیدا کر نو ظالمانو اگت ابن اللہ علیہ نوائی اگتا سو شہید کو خوا او آخر کے او بیاوی ان مسئلہ عیسیٰ عند اللہ کا مسئلہ آدم آدم علیہ السلام وګورن دا خو نو مور شونی پلار شته ناغت ابن الله ولی نوایا دا دو امثال با یو ابتدا کی یو انتہا کی ذکر کی پدی طریقہ باندې دی تو تحقیقی جوابات ہو دا دوال جوابونه ډیر په یو ناشنا انداز کی ذکر کړل دا دو جواب دی یاد کړو هر مشرک تا چې سو قران نے استدلالات کی سو مختلف واقعات و نظان لے سے مخترع دلائل جو کھڑی دی قرآن کریم پر دا سی طریقہ جواب کو چی در طول و مشرکانو بیخ گندی اکڑا لکھا چی داو گور تو حقیقت حال تو گور رکھا دا صدا پاسا آتیا آیتون طول پر دی نمت باندی بلے کی خان اور پکی دن حکم دیر دی خود در طول جواب آگی باندی چلک سو چکی سڑی بیا سڑے حیران چھے قرآنی اعجاز تا گو رکھ در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طریق کلام تا گو رکھ تا ٹول مشرکان دا پار یہ جواب دے مخکم ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر بزان نہ خبر نہیں کوئی بس قرآنی آیات بے ہوتا ہوئے ناخو عربو خاص کر چکم پک علماء تاغی پوئے دل خبر
بس غلی شو. تیر صورت کی منگ دا مباحلی ذکر کو کنے چھ آلتا یہودیان ہوتا تھا دلتا نسوارا ہوتا رہا. آقا مباحلی ذکر چھ پکیو شو نو دیوی منگ تلک محلت راکا بار کی ناستل جرگے اکڑلا چلے کس کو مباحلہ کو کنکو بعضی کشران علیک جذبات خیان ہوا نہ پوئے دل آگی وی کو منگ سے لڑا گنی ہوا ان کو مقابلی لڑا گنی ہوا دا مشورہ چی خلق کو پیش کرو دا مشر پاسی دا عاقب آواتے ہوئے واللہ یا معشر النسوارا لقب عرفتم ان محمد صلی اللہ نبی المرسل تاسو پتی پوئے نشوے تدی خبر تاسو پتہ نہیں لگی دا دا نبی دے اللہ را لے گلے دے او نبی سر چھ سوک مباعلہ کی دا غب سحال نمرا قا مقل یخ بازی قوم مشروع خیاری کنے بس واپس لڑن یہ مباعلہ نکو نبی سر دا آخر کے دا مباعلہ ذکر ان پا دغی مناسبت دے دغم یوربت دے خدا مخ کی مو بیان کلو چلتے یہودیانو تا اعلان مباحلہ دے عدلت دا نسوارا ہوتا دے قرآن کریم ناشنا نمت باندھی لگیا دے کل کل سڑے حیران چیخا دے لوی لوی مولیانی قرآن سر قربت ساتھی نا عدغ فنون و فقہ کی انخطی خا نابر دیو دیر قلب کھلا دے ادھا مولیان امتیان نمکنی خا ماتوی جی دی مباحلہ و مناظرہ کسا فرق دے خواہ ہم ایسا پیام خواہ خواہ کنا خواہ چھے تپوز گو کئی کنا دا مخواہ صفت دی ہو مسئلہ ہوتا نا دا معلومہ چھے ہر سمرہ غٹ تنو تپوزو کی خواہ مباحلہ و مناظرہ کسا فرق دے یو خواہ خاندام رہا لکھو زان میں کنٹرول کر جدا اس مشہ سڑے دے سپین گیرے دے بیا میں ہوتا ہوئے چھے دا قرآن کریم پا دا طریقہ ذکر کری دی مناظرہ زان لشے دے مباحلہ زان لشے دے دا قرآن نے چھے سڑی محروم ہی کنا آگا دا طول علوم نے محروم ہے دا دسر چیزی دا خو علم نے دیکھا اصل علم قرآن کے دیکھا او دا دا علوم منبع دا بنیادوں نے طول دلتا دیکھا قرآن تا خلق و شاکر ہے پا نور از دور پسی شیوی دیکھا ازان تا علماء ہوئی ایونا نفس تپوس کو خلق و تعلام ہوئی خواہ اور یہ رہا دا شیخ عبدالعزیز چھتا کینی خطبہ شروع کی دا نکاح خطبہ ہوئی خواہ داولی ہوئی خواہ نمائی دا گو ترمیزی کی روایت راولے دے چھ دا آیتون با دا نکاح پا خطبہ کی بوئی دے نور خطبہ کی بوئی خواہ ملیانو پر ایک دے خواہ وی خواہ مائی گن دا صرف نکاح کی بوئی خواہ دا چھ قرآن و سنت نلری ام دا غسی خواہ نو دا قرآن کریم کمال گورا حکم گورا دا غیتونو چاہم دلتا اول با تروڑی دویم با سور نسا کی انور دعا با سور احزاب آخر کی دی دا اولی انتا یخی دی پا خطبہ کی امام ترمذی روایت راولے چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با دا آیتونا پا خطبے دا حاجت او نور خطبو ٹولکی الوستل خواہ او خدا مانم نه چې خامہ خې پکې ولا خدا مانم نه چې بالکل پرېګ دا کنوري خطبین د رسول الله صلی الله علیه وسلم شته محدثین عمر انا قل کړي دي اصحاب السیر عمر انا قل کړي دي دا صورت دا غزه پر ګور دا خو مربوط ته ټول اخو بیا رب توایو داوه حدیث کی راضی چې دا الله لا اله الا هو الحي القيوم دا خود دے توحید او سور بقرہ کی مخی چی آیت الکرسی کے بیانو شو نو دلتم دے داغین آگے ابتدار اوڑ لگ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے فاتحة آل عمران دا سور آل عمران اولنی ابتدائی آیت چدے نو دا
د الله پاک نومونو کې دا مختلف تقسیمات دي. د دې پر تاسو کتل غوستو ګوره یو پکې تقسیم دا کوي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل اسم اعظم الاسم الاعظم چوتوي صفت موصوف دا الله پاک په نومونو کې یو اسم اعظم دی. سوره اعراف کې ټول اسماء الحسنا دي خدایو پکې اسم اعظم دی. دا کو ګوره دا په فاتحه د آل عمران کې دی. نو انت کې ابو داود او نور هغه حدیث را نقل کړی دی چې به دا غي فوائد ذکر کړی دی. اسم اعظم دا غي یو فائدہ دارا چې اذا دعي به اجابا و اذا سئل به اعطا. دا فضیلت ولا ذکر کا یو قاسم متصوفو ځان کیسه جوړ کړی کړي جی فلان کی پیر صاحب تا اسم اعظم یادو میغه پاوا ګرځې دغه په مسلمان ناسو مسلمان پاوا ګرځې دلخ دا ټولې کیسه دی چې دا کوسلی دی. مستو باب د کراماتو کې امام زاهبی را نقل کړی دا لوی لوی بزرگان د دې پیران ته متصوفو ازال چې خلک بد نو بعضی امامانو علم هم وسره زهد هم وسره اصل صوفیاو نو با اصحاب الکرامات مونږ ته انکار نکو هغوی خپله دې باب کې ویلو چې دا کوم پیر یا کوم مرید د کرامت تمه کوي یا د عبادت د کرامت د پاره کوي ژر د عبادت کوم چې صاحب الکرامت شم تا خو اسې جاهل دی. نو دیو جنې وته وي چې دا کرامات د اولیاءو چې دي کنه تشبیه ورکړه چې دا حیز النساء دی معنی اول د کرامت تمه مکوي تا عبادت ټول دی د پاره کې د صاحب الکرامه شم او بل دا چې دا خو حیز الرجال دی. حیز الرجال دا معنا چې لکه څنګه زنانه حیز راشي نو پټي خلکو ته نه خي نو دارنګي پیرانو چې کله به کرامت ته صادر شنه دا به پټو خلکو ته نه خولو صادي څه وی کنه ای مدعیان چې دا د پیره او مریده داوی چې کوي کنه زه پیره موضوع صاحب الکرامت یم وای دي ته خبر نشته دی حقیقت وته نه معلوم کان را کی خبر شو چاته چې د دې حقیقت معلوم ده کنه نو خبرش باز نه آیت دا غی خبر چاته لګی دی او په چی خلکو نه چې الله سره مې راز راغ نو خلکو سره زما سره کار دی. نو دا تشبیه په دغه باندې بنا دی چې خلکو ته پته لګی چې موږ اصحاب الکرامات یو کدا خود دو دو رب تر منځ یو راز دی. نو راز چې دی پاش کو خبر خلاص شو لکه دا دومره غي محتاط نه یو نه پکې چاته پوسو کو چې جی پلان کی پیر صاحب چې دی په هوا لوزي نا غوتی مارغان چې په هوا لوزي هغه مارغان کوم اسمان را کوز کو څه چالو چې په هوا لوزي دا د غي جوابات کرامت نو وسه غواړي او انت کی سوره فاتحه کې او بعض وروسته مفسرون د دغه متصوفو اقوال را نقل کړي چې اصل شی استقامت ته الاستقامه خير من الف کرامه. استقامت چې په دین نصیب شو دا د زرو کرامتونو به تر ده. تر راز دا بیانې چې دا کرامت د دې صوفي بزرګ په دې وجه بعض قمخل ویجی تاسو مونږ ته یو عالم اوخه چاغه صاحب الکرامت وي او دا څومره مرشدان دي څومره کرامتونه دي. یو خدا چې اکثر دروغ وي علما خپل دغه وجه وي او دغه پیر صاحب دا وجه بیان کړ چې عالم سره د قران او سنت علم د دین او بل لوی کم کرامت وي او دې د قران او سنت د علم د وجه په صراط مستقیم باندې ټینګ ولاړ دی.
ادا اصحاب الکرامات چې دي نا خو د کرامتونو د وجه الله په لاره ټینګ کړي چې کرامت دی والی خو بیا شیطان خطا کوي کنه. دا کرامت ولې دې د پاره ورکوي چې دا په صراط مستقیم باندې ټینګ شي. او عالم خاص ټینګ دی، هغه سره خو لوی کرامت دی د قرآن علم وسره دی، نو دا هغه کرامت ته څه ضرورت دی؟ دا اسم اعظم متعلق رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه ویلي چې بس یو خدا چې تعین نه دی کړی، دا نه دی ویلي چې دا فلان کې نوم د الله په نومونو کې اسم اعظم دی، داسې نه دی ویلي، جملې یې ویلي. لکه ما ته وی دی حدیث کې راځي فاتحه تو آل عمران معنی الله لا اله الا هو الحي القيوم، یالتا احادیثو کې څه جملې ذکر کړې دي، سمبازي نورو آیتونو ته نسبت کړې ده چې په دې کې اسم اعظم دی. بیا علماء لګیدې دي حدیث مشترک تر وباسي خو اتفاق نه دی کړی، سو کوئی الله دی، سو کوئی دا ټول کلمه لا اله الا هو دا، سو کوئی الحي القيوم دی، سو سوي سو سوي. په هر حال دا ټول جمله ده، بس داوا یې سګران کار خو نه دی کړی، دعا د پاره وسیله کا وا. دا حدیث کې دا فرق عمرغه چې یو دعا المساله دا یو دعا العبادت ته هل تک دواړه ذکر کې اذا دعي به اجابا و اذا سئل به اعطى، اباز دا فرق نشي کوله، دعا دعا العبادت او سوال دي ته دعا المساله وي، دا دواړه جدا جدا دي. اگر چې دواړه یو بل سره بیا لازم دي، ملازمه شته لري، خو ابتدا نه دواړه جدا جدا دي، احکامات هم جدا جدا دي. دا دواړه دي حدیث کې ذکر کړی دي ابن تیمیه رحم الله، او داغه نه بیا دي فتح المجید والا ډیر تفصیل سره نقل کړی دي چې دعا ول عبادت څه شی دی او دعا المساله څه شی دی. کله بعضی مجلس کې څوک ناستي مطالبه کوي جمال دعا وکا، کله مشر دعا شروع کی نو دا راپاس ویجی دا دعا بیدت دی، وایل کته بیدت نه خبر نه چې بیدت څه شی دی. دعا کې ته فرق نشي کولی چې دعا المساله څه شی دی، دی ته دعا او ضروره وي، باید ضروریات دي. ایو دعا ول عبادت دی، دعا ول عبادت کې اتباع لازمه ده، او دعا المساله کې کوئی اتباع نه ده لازمه، سړي به ضرورت وي، بیمار دی ملکی کی یا اللہ احمال شفا را کے فما رحمو گدی ہوتی دا دعا نے تو ثابت کر دا سے جاہلان دیکھا دا چھو قرآن و حدیث بان عبور حاصل کے دا ٹول شکوک و شبات و سر زائل کی گئی انہوں سے قرآن گوری انہوں حدیث گوری خواہ آر اڈالا پاک پل اختلافی مسائل و پسین خطی دی اہل کتابون چاپ کری و بسو مغی یاد کری دیکھا دا غدیت اہل مکاری خواہ علیکہ اصل اسلام اخو بل دی اخو اتفاقی مسائلو کرے چې کوم قرآن و سنت ذکر کری دی دا دومره عظیم و مسئلہ دا خلق تنی دی خبر دے دی صورت دعوه و گرزو لکھ بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم آیت الکرسی کے معنی تیرہ شو لکھ الله جدن و نشته لایق ده عبادت سوا داغنا چې همیشه ژوندی ده او نظام چلوونکی ده د ټول عالم. دا دعوه شوله د صورت ابتدا دی باندې اوس دلایل ګوره. دلایل د څه شي؟ نزل علیک الکتاب، دا اولنی دلیل دی. دا چونکه مکی مونږ وی کتاب قرآن کریم دا د الله کلام دی، دا د الله صفت دی، لہذا دې ته به دلیل وحی وایو. په دغه مناسبت امام بخاری د خپل کتاب ابتدا چې کړنو کتاب بدء الوحی جغال ته دا ثابتی دام وحیده و وحی غیر مطلوب. دا نزل علیک الكتاب دا با پا دی دعوی
چې دعوه د توحید دا دعوه په دلیل وحیش دا ټول کتابونه ګوره اکثر صفات د دې کتابونو او ذکر مخ کې وشو نو دیو جن تفصیل ته ضرورت نشته لري نازل کړه پتا باندې دا کتاب چې قران دی بالحق معنی به سبب اظهار الحق مصدقا لما بين يديه تصدیق کون کده داغی چه ددن مخ کدی ده عام رو را سمره کتابونی چه ده طولو تصدیق کئی خواه مصدقا لما بین یده دام صفت ده قرآن مخ کی بار بار بیان شد ده عام رو را و انزل التوراة والانجیل او نازل کنه توراة و انجیل معنی ده ده مسئله ده وضاحت ده پار دا پی دلائل نقلیه کئی خواه ده کلا نازل کنی من قبلو ده قرآن کریم ده نزول نمخ گیا هدل للناس ده حال که ده هر واحد نخ چه قرآن ده تورات و انجیل ده عریو هدایت و ده خلق و ده پارا و انزل الفرقان او قرآن کریم ام نازل کرده ده دوباره بیاره ده کتاب دا حق او باطل کی جدائی راو السلام دا روست ہوئی نسوارا ہوتے داغی حق او باطل او خود لخ او ہر باطل پرستا دا خی چطپ باطل او حق دین داری دیتو ہوئی فرقان یا و انزل الفرقان معنی نور صحف تورات انجیل و قرآن علاوہ چھ نور کم کتابو ندی دام الله نازل کړی دی و انزل الفرقان به دا معنا وکړي دا د نورو کتب منزله و دا غیم دا صفت دی نو دا کتابونه وګوره په دې کې دا مسله واضحه شوې ده اوس خلک د دین انکار کوي داسې اتفاقي مسله نو چې څوک دین انکار کوي نو تخویف هم ورکوي او فتوا هم پرې لګوي چې دا کافر دی او د ده لپاره سخت عذاب دی ان الذين كفروا بآيات الله بشكا كسان چې کفر کړي د الله پایتونو معنی چې کوم پدی کتابونو کې د دې لپاره عذاب شدید دی سخت عذاب دی او الله چې دې نو زور ور دی او خاوند د بدلی غستلوم دی مخکې موږ وی چې رحمان و رحیم هم دی خو تام وسره یاد ساته چ عزیز او ذو انتقام دی زور ور دی او خاوند د بدلی غسلو دی بدله د ار هغه چان اخلي چې هغه د دې مسلې سپکاوی وکړه دا دومره اهم مسله ده چې دا دومره کتابونه الله د دې د پار نازل کړی دی او ته مړ دا چې معمولی مسله ده بیا دا ورپسې دلیل علمی وروړي دا الله دا خپل ته مخکې موږ اکثر صفات چې عقل د دې تقاضا کوي چې دا صفت دا الله وي نو دې وجه ته موږ دلایل عقلیه وایو دا مخکې کتابونه دلیل نقلی او وحی شو او دا په دلیل عقلی شو او سره تخویف هم شو چې ته شرک او کفر کې نو الله نے وچه تا پوٹ شیخ دا اللہ مخی تا بسی جواب ورکی ان اللہ لا یخفا علی شیعن فی الارض ولا فی السما بشکا اللہ چه دے نو نو دے پوٹ پدبانی سشی پزمکا کیا انو پاسمان کی سماوات تی مراد دے جنس دے دلتا داغ علم او قدرت او گورخ دا دې علم سره سره قدرت مرګري کا قدرت کامله چې دا اوچت اوچت چې کی کنه او دا الله د صفاتو نه انکار کوي بعضی ظالمان دي ځان د الله سره مساوي کوي څوک د الله د پاس ځان ګڼي نو په دې مناسبت ورپسې دارو چې ته خلک ځان ته سوچ وکړه دا کوم کارخانه کې چې ته جوړ شوی
د دې کارخانه صانع اسوک ته ازي چتو چت کېږي خان د اور پس په دې مناسبت ورو ته انکار ولیکې خپل حقیقت ته وګوره هو الذي يصوركم في الارحام دا لا غزات چې شکلونه درکې تاسو ته پر رحمونو د میندو تاسو کې دا په کوم شکل چې ته پیدا دا شکل هم الله درکړی دی دین نه خبر دا یو ناشنا کارخانه ده عظیمه کارخانه ده عظیم مخلوق جوړی دا څوک چلی الله دا خو زه چلوم پیدایش هم پکې الله کوي وروسته به وي او دا تصویرونه هم الله ورکوي نو چې دا انسان دغه شی دی نو بل به څوک شریکي ښه ځکه دا اشرف المخلوقات دی که نه په دې مناسبت دا تی نتیجه راووتله چې لا اله الا هو نشته لایق د عبادت سوا د هغه نه بل څوک العزیزو چې هغه زورور دی او الحکیم هر کار یې د حکمتونه ډک دی دا دې مسله وکتله د توحید دا اصل کې مقدمه شوله دا غیر شبهاتو اعتراضاتو جواباتو د پاره دا مقدمه شوله چې لکه دا خبره چې تاسو کوي کنه چې عیسی ابن الله دی نعوذ بالله او دا د الله جز دی او دا د الله سره شریک دی چایو سو چابل سوی دا د دې مسلې نه خلاف دی ادا مسله د ټولو کتابونو اتفاقی وا دا دې کتابونو ذکر هم په دې مناسبت وا دا په اتفاقی مسله ده محکمه ده یو کتاب کې یاد یو مولا د خلین تایو خبره وره ده نو محکم او اتفاقی مسائل سره تقابل وکا نو کو برابر او سید واخلا او که خلاف وا نو امام شهرانی موی نور موی خان اول کوشش ودا د علماو چیر تطبیق وکا دل صداسی محمل وګورا چې دا د هغه سره برابر کې او دا د هغه متضاد نه جوړای امام شهرانی رحم الله الیواقیت والجوائر کې ابتدا کې دا خبره کړې ده چې خپل هم صوفی دی خو ډیر ښه سړی دی معتدل مزاج دی نو دا د دې متصوفه او دا بعضې خبرې دا خو چونکې دي باطنیه دي که نه اکثر نو کلامی ټول په باطن بنای ته په ظاهر ولې حمل کوي تاویل ولو کخه ښه محمل ولو ګوره او د دغې اتفاقي مسلې خلاف کوی مخ او جنی کی بس بیاو پر سو چھ خطا دے خو اصل چھ آغا قرآن کریم دے آغا دا اللہ کتابون دی او خاص کر اصولی مسائل چھ ٹول کتابون پا آغی بند متفق تی چھ پس سر دا آغی کی توحید دے نو توحید تا تسی اختلافی مسئلہ گئے دا مقدمے پا دے مناسبت رو رہا دا ناپوی خلق آغی وی چدا جی اختلافی مسئلہ وسو کوئی تی اختلافی مسئلے چھڑے ظالمہ دا اختلافی دا تی اختلافی پیچھے اختلافی سے تو علماء با دے دا پھر یہ واقعہ ذکر کولا چھ پخوا دا پیری موریدی او دا شیخ پرستی خو دیر زیادتا وا دا یو شیخ وفات شو چھ وفات شو دیو زد پا منصب بسوک کی نہیں اس کو یو شاگرد کی نہیں بل خپکی گی کبل کی نہیں بل خپکی گی نو ٹولو مریدانو شاگردانو مشورو کلا کہ دا سابق سے بپدی منصب کی نو مولی سے بزوئے دے نو نو روتو گی چالے کہ دی منصب دا پار خو علم پکار دے نو تو علم نہ دے کڑے کنا دا خو بخلق اعتراض کی چسی گے دا عالم پا مسند باندې تاسو دا جاهل کینو خو سوچو کو زو یو چې دا عالم بم کینو ولو مړوی مولې چل راځي کنه الګي سي چل لے بس یو مسله مو تو خو کار بروانی نور دې په دمه دمه عزت کوي کنه سبو تو خه وي وتبوای چې سوکرالو او مسله ته پوسی
نو کومونګه وو خو موږ وای چې موږ نه تپوس کوا پیر صاحب نه دی وزګار او کومونګ نو نو دته به یو جواب وخیو بیا به ګورو وسره قاصد او چې چا نه تپوس کو نو ته به ته وای چې اوختولی ففیه بس دا یو جواب بکه یره دې مسله کې اختلاف شوه دې علماء په کې اختلاف کړل دي لہذا ته سبا راشه زه بتا ته تحقیقي جواب اولی کما سوال دې پرې نه نو بس مونږ بناس مونږ ته بیا لیکو دا د پیر صاحب دا مقام باندې خرابې ټول شاګردانو کو دې اتفاق چل کې دا خبر ده سره یې کینو بعضو په کې خارښت دي کنه نو دا خلق براتلل او دا بم دغه جواب ورکو ډیر زر مشهور شو چاله کده پلان کی پیر صاحب او عالم صاحب جو خلیر تکړه دی ګور داری مسلې جواب کوي خا ایو متعصب چې خبر شه چراغ وی کتل جدید د سر علم کم زین راغ مجلس کې چکین از دیو مار چاته دغه وی چې اوخت لی ففیه نو دې راغه وتوی یی ما رايو کا فی التوحید جی استاد دې توحید مسلې باره کې سرای راخه او وتوی اختلف فیه نو را پته وخت نه وکړه خلک ټول حیران شو چې دا څنګه مولا دې توحید مسلې کې اختلاف شوه دې ښه او وروسته تحقیق شو کا حقیقت حال دا بس هغه غریب ته نو را پته نه وکړه نو دا دغه سی خلق په دې مسله کې اختلاف کوي مقدمه مقصد دا واسه چې دې مسله کې اختلاف نشته لري کو انجیل کې ویلي چې دا ابن الله دی یا نور مولیان ویلي دي نو راشا هو الذي انزل عليك الكتاب تاغي تعویل کا وا تعویل نشي کولی غلی شته حاصل د جواب بدایي